حضرت عبادہ بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روایت دے فرمائی چھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لی چھے بین زمن زن اللہ جل شانہو دا فرس کری دی چاچی دے دا پارا صحیح طریقے سر او دستو کرو او حقی صحیح طریقے سر ادا کرو رکو سجدے پا سنگا چھے خی آغا صحیح طریقے سر رکو سجدن وکڑا خوشو سر او کرو عجزے سر ادا کرو نو دغه شخص لپاره د الله جل شانه پوره وعده ده چې د الله جل شانه بخنه کوي او چا چې داسې ونه کړې مونځ په باره کې کوتاهي وکړه نو مونځ صحیح طریقې سره نه کول یا قضا کولو نو د الله جل شانه د خوانه ده سره څه وعده نشته د الله خوښه ده که بخي او که عذاب ورته ورکوي دې حدیث روایت مسند احمد دارنګې ابو داود شریف کړی دی. محترم مسلمانانو ورونو حدیثین فرمایي چې د حدیث مطلب دا دی چې کوم صاحب ایمان بنده دی یو هغه اهتمام او فکر سره مونځ کوي صحیح طریقې سره ادا کوي نو دا هم په دې سره هم د سړي ګناهونه رژېږي او اگر که شیطان نفس ولکړه دوکه ورکړي خو بیا هم دی مونځ کوي او توبه وباسي الله به ورته مغفرت وکړي او که کوم سړی د مونځ پروا نه ساتي مونځ صحیح طریقې سره نه ادا کوي نو ده سره د الله بیا د دغه وعده نشته چې الله به یې بخي د الله خوښه ده که الله یې ورته عذاب ورکوي او که په خپله مهربانۍ سره بخنه ورته کوي. دې وجې نه محترم مسلمانانو ورونو مونځ دا د ایمان نښه ده. یو سړی وځي مسلمان یم خو مونځ نه کوي نو د هغه معلومات نه کیږي چې دی مسلمان دی او که نه دی، ځکه ایمان خو د زړه سره تعلق ساتي، هغه نه څوک خبرې. د دې وجې نه مونځ صحیح طریقې سره ادا کوئ، مونځ په خپل په وخت کې ادا کوئ، پابندۍ سره ادا کوئ او د هغه رکوع سجده صحیح طریقې سره کوئ چې غواړي الله دله مغفرت وکړي، الله د بخنه وکړي، مونځ په صحیح طریقې سره ادا کوئ. محترمو مسلمانانو ورونو، تاسو ته چې کوم روزانه د حدیث دا مفهوم راځي نو د مهربانۍ او د ثواب له مخې نورو مسلمانانو ته لیږدوئ او شیر کوئ. والسلام. د دیوبندي مسلک حنفي کاروان سټوډیو لخوا وړاندې کیږي.